अस्सलाम वालेकुम नन به موږ د ترانسپورټیشن اف واټر خبره کوو چې زموږ سره په دې پلانټ کې واټر مالیکول اوبه د یو ځای نه بل ځای ته حرکت په کومه طریقه کوي صحیح ده جی نو کنسیډر کړئ دا زموږ سره د پلانټ یو ډایګرام دی صحیح ده جی موږ داسې وکنه چې په سایل کې زموږ سره موجود وي واټر څه موجود وي واټر یو ته موږ وایو H2O ته موږ دویم نوم څه وایو اوبه صحیح ده جی اوس چې دا واټر مالیکول چې دی دا پلانټ جذب کوي ابزاب کوي صحیح ده جی د څه په ذریعه جذب کوي د روټ په ذریعه صحیح ده روټ ته موږ وایو جرړې د جرړو په ذریعه سره دا اوبه چې دی د ساین نه د خاورې نه د ارض نه چې څه کوي ابزاب کوي صحیح ده جی اوس په دا واټر مالیکول د اوبو مالیکول چې دی د یو ځای نه بل ځای ته حرکت څنګه کوي دې ته موږ وایو ترانسپورټیشن اف واټر چې دا اوبه به د یو ځای نه بل ځای ته حرکت په کومه طریقه کوي دس از نون ایز ټرانسپورټیشن اف واټر دې ته موږ څه وایو ټرانسپورټیشن اف واټر یعنی د واټر مالیکول د اوبو مالیکول د یو ځای نه بل ځای ته ځي څنګه دې ته موږ وایو ټرانسپورټیشن اف واټر صحیح ده جی اوس دا واټر مالیکول دی د ساین نه یا د ارث نه ابزاب کو پلانټ د څه په ذریعه د روټ په ذریعه د جرړو په ذریعه صحیح ده جی اوس په دا واټر مالیکول چې دی بار به موومېنټ کوي په دې پلانټ کې به د یو ځای نه بل ځای ته دا حرکت کوي د یو ځای نه به بل ځای ته ځي صحیح ده جی نو لیټس کنسیډر کړئ دا زموږ سره دغه پلانټ او دا واټر مالیکول چې دی بره موومېنټ کوي صحیح ده جی اوس موږ داسې وایو چې دا واټر مالیکول بره موومېنټ کوي او بره حرکت کوي نو دا په یو ویسل کې موومېنټ کوي ټیک ده په یو ټیوب کې به موومېنټ کوي صحیح ده جی هغه ټیوب ته موږ وایو څه زایلم ټیوب ورته وایو هغې ته موږ څه وایو زایلم ټیوب ورته وایو صحیح ده جی اوس ګورئ ورته دا فار ایگزامپل زموږ سره یو واټر مالیکول دی او دا زموږ سره بل واټر مالیکول دی او دغه شان بل واټر مالیکول دی او دا واټر مالیکول چې دی بره حرکت کوي او رواني صحیح ده جی اوس ګورئ ورته اوس دا واټر مالیکول چې دی زموږ سره د زایلم ویسل چې دی دا ځان ته اټریک کړی دی ځان ته رانیولی دی ټیک شو دې ته موږ وایو اډهیسیو فورس څه ورته وایو اډهیسیو فورس چې دا واټر مالیکول د زایلم ویسل ځان ته کلک رانیولی دی او پرېږدي نه دې ته موږ څه وایو اډهیسیو فورس صحیح ده جی اوس ګوره دا واټر مالیکول چې اوس د یو بل ځان ته اټریک کړی لکه دا مالیکول دا ځان ته راکاږي دس از نون ایز کوهیسیو فورس دې ته موږ څه وایو کوهیسیو فورس وایو ټیک ده جی اوس په دې مالیکول باندې د بره نه څه فورس مورس نشته دی ټیک شو خو دلته دا زموږ سره زایلم ویسل راکاږي ټیک شو دې طرف ته زموږ سره دا بل واټر مالیکول راکاږي او دې طرف ته هم زموږ سره دا زایلم ویسل چې دی دا راکاږي خو د بره نه پې څه فورس اف اټریکشن چې دی نشته دې ته موږ وایو څه ټینشن فورس دې ته موږ وایو ټینشن الریډي صحیح ده جی اوس ګوره ورته واټر مالیکول چې دی پلان د څه په ذریعه ابزاب کړه